بیب داس واقعات نپ ساول ڈیر کے رازی نبا پچار سا دم مردان کے رازی نبا پا پیسل آباد کے رازی دبینی ماں پی لگ تیز تیز بازم خدا پی ترت دے عمر پاروق بم غلی غلی خبر کولی نبی علیہ السلام ورطوی صلی اللہ علیہ وسلم ویداستا پی ترت دے نو پیر سیبا ماں توی بدی را خطو کی ولا مزائی لے وی دکا پیر سیبا تا پتر جا آگا تصنوم نکی آگا جوڑا ولم نکی خو بس چی سی وی نا خود ما مزاج پوچھ دا پیتری مزاج it is my style زدن مدار طبقیتا ہم چی دکا کی سنو دن نمتاو کی آگو تیرے سزاگانی ورکی انشاءاللہ بیو پہ یو زیکن سوک براہ راس یو گستاخ رسول تا دا جہنم ٹکٹا نہ جاری کئی نو داکار منتا پسا ملاو دے دا ختم نبوت پسی لکے چو اس پہ دا قرآن خدمت سوکے مونگا بیکو دا علماء دا حفاظ دی پہ دا قرآن سکے خدمت پکی دا مدرسی جماعت نبو جوڑی دا مونگ تا پسی سی لکی ملاوش دا مونگ دا ٹولا کی در نبی علیہ السلام نبال باد با زمونگ دا ما کی در دا قرآن و حدیث اعلان دے چو سوک جانان تا پس پکاوے گوری بدی ردی وی داغی و پیسل دا من صب نبیین فقتلوہو محمد الرسول اللہ وی قتل گئی زما قانون 295C زما PPC پاکستان پینل کوڈ کی ہم دک کا ڈیسیجن ہم دک کا کمنٹ دی بابائی قوم پاکستان جو گرے علین ورطا مولانا مفتی محمود نور اللہ مرکدہو ورکڑے ذلپقار علی بٹو شہید رحم اللہ ورکڑے ہم دک کا قانون کے دک کا حدیث تشریح لکلے دا واضح الفاظ کی دی شل بی پنش وید دیت شل بی پنش وید دیت چی داغی بس صرف صحیح سر کلم یو سزائی صرف یو بس صحیح گستاخ رسول کی ایک سزا بابا تو ہوا ہے کنا ہوا ہے بابا کہی رہ گے سر تن سے جدا تکبیر گستاخ رسول کی ایک سزا سر تن سے جدا تکبیر چارا تبی گاوی ډیر زیات رابطې کېدلې یو کلیف راولې څه شي مې ښه پیج مخکې بوزي چینل مخکې بوزي بهرحال زه دغه تفصیل کې نه ځم و چې داسې کار وش قانوني په لاس کې واغسته څه واغسته نو مونږ یو خبره کوو دغې ذمه دارې طبقې ته او د پښتو یو واقع مې وایي دا چا نه وایي دا ما څه شي یو ماشوم میناسو گوتے خوکشوی وا پھر سے محترم خطیب سے بمراغ ہے نو گوتے ڈیرہ ٹکے دلی و مولانا سے توری پگڑے والا او امیر سے برات اخکاری تبلیغی نو ایچی کل آگا گوتے ٹکے دلی و یو مشر والا راغی دا گوتے دلی چاٹا کولی سڑے را تخے او تا جواب کیو دینے پلا کمر را بگا ولی دا خوک کڑی میں دا جاگے تی خلص تیر کڑی نو دا جاڑی سلا مونگا دا ذمہ دار طبقے تا خپ سنجیدہ انداز کی جذباتی انداز کی نا خپ مینا لولی پاپ انداز کی ہوتا وای پکم انداز کی مینا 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 پی جانی لب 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 دے ذمہ دار طبقے تا وایو پا پاکستان کی 1270 گستاخ فجیلوں کی موجود دی اوی تری پوری سزا دا گستاخی ورکڑے شی بے بدا سی واقعات نپ ساول ڈیر کے رازی نبا پچار سا دم مردان کے رازی نبا پا پیسل آباد کے رازی او نبا پا کوہسار مارکیٹ کے دا ممتاز قادری پا صورت کے چھ گستاخ رسول گورنر دا سی برستی پی تش کو زمان لائے یاک کو اور روایت کے رازی چھ اکتیس گولے تھی اس پی زمان شپا گمہ در جو مولانا سیب شیخ سیب